مضبوطی شریف سړی به امن کی چې دوی مضبوط نی شریف سړی به عذاب کی دوی لا طاقت ورکړي دوی دا وردی ورکړي دار عمر فاروق د غری دا حرکت پچر نه کوي چې مونږ راغلی او څه کې دا مونږ نه مونږ راغلی او دوی ته بخل مینت پر یاد کو جڑا په وته کو دوی به د مونږ هغه جهاد مطالبات مانی دا نه چې مطلب تاسو دی بیا ګستاهی کوي هیڅ چیرې مرګري واپس نه ځو غوړي داسې مونږ د غلط سړی نیو دی وی زیاتې شه مې قران طلاق په دی وجه راغلی که تاسو مقصد دی چې مونږ پولیس پکو یا دغه کو نه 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 نه